سنن ابی داؤد کی او حدیث راضی باب الوضوء من الدم 198 نمبر کی جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے مون پیغمبر علیہ السلام سره روانو یو مشرک چې په پیغمبر علیہ السلام نه قتل اراده کولا نو یو صحابی غش نظر وستا او گزار یو کو داغس مشرک خزه په لګی دمړه شو اغه زب تر اغه په آرام نه چې اوس می د پیغمبر علیہ السلام د مجلس او د دې ډلې نه صحابی نه وجل اغا مشرک دی صحابہ او پس اولا گید پیغمبر علیہ السلام مزل کو دی اور پس پٹ پٹ لگے دلے دے یوزے کہ پیغمبر علیہ السلام پڑا ہوا چاو ستڑی شو شپر آلا پیغمبر علیہ السلام او فرمائل من رجل یکلعنا سوک سڑے دے پتا سوک چاہ بزبنگ پیرداریو کی نو یو مہاجر او یو انصاری صحابی پاسے دل چاہے دا اللہ پیغمبر منگ با آسو کی داری کونن شپا پیغمبر علیہ السلام فرمائل لے رکھا دا اغدوے مقرر کرل اگی دوارو شپا تقسیم کلا یو ویچے اسے بتش شپا پوی خباندے با تیرو خدا دے چی یو کس با منسکو بل با پیرکو اغه چې دا وړه راخدا تقسیم وکړو چې نیمه شپه به ته مونږ کې نیمه شپه به زه مونږ کو اوی چړې راخدا د یو چې نیمه شپه مونږ کړه د ودې شوی د بل صحابي نمبر شو چې دی راویق شو نو د وی چې را بس اسم امن دې خو مونږ به شروع کما ټیم بڑک کما که سہالات خرابې کې نه د صحابه براوی خو ما دیکھے چی دا نیتو تلن آغا مشرک خودی نشانہ کڑا و ناس تو ورطا نو دا چی منز منز تاورا ساو ناغا پی پا غش گزارو کو دا وجود کی غش لار آغا دا اوبا سخ پل منز جاری سات بیائی بل گزارو کو غش ندا بدن گلار دا استو بار بار دک کسی آگی لگیاو اور غشی استل آخر دا چې د دې وجود نه ډیر زیات ویني روان شي بیا خپل مز جاری ساتو آخر کې چې پوه شي اسنه چې زمړ شما او دا نور صحابه رانم اوجی نو دو سلام جرباسو منز لند کو اور صحابه کرام پاسول چې پاسه سوګ حمله کوون کړي اغي خو چې حمله وکړه صحابه نو سړې او تختې دو لیکن دته چوکتل نو دې د وینو سور دے اغي وی سبحان الله الا ام بهتنی اول ما رما تمرا غلطی دی اول وکړه چې اول گزار در باندې شوی مونږ به درا ویخ کړو کنه دا دی اول ځان تمرا وینی وینی کو هغه ورته وی وی کنت فی سورۃ ما قران لستو قران ملستو اقرأها قرآن کی لگیا ہوما فلم احب ان اقطعها ویدام نخخل چیز دی قرآن نیمہ کی پر ایک دم اوتاس دی را پاسم ویماوی چی خپل قرآن سر تاو رسو دم را داغی منصر مینا دم را آغی دا منصف محبت کے مشغولا چی زان وجنی خپل منز نکٹ کی دا محبت دی دا منصر دا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین لیکن مسلمان دا اغن ٹیم ضائع کی گئے و تیری گی دا دنیا پا لہو لہو